زما له حساب نن د غنی خان اتم نظم در سره شریکوم سرلیک یی دی پټه محبوبا پټ جانان مدرته ویلی نو کنسپټ یا غا مین تیم سی ورته وای مرکزی خیال هغه د دواړو یو دی دلته توري لر سره یو شایسته سوی دی پراخ سوی دی او فورم سی دی تر ابل نظم لږ غټ دی او مصری چی دی تر هغه نظم لږ اوږدی دی نو تاسو واورئ دی سوای ای چې ستا د سوي زړه نه د غمونو وینې ساسي یا ای چې ستا د سوي زړه نه د غمونو وینې ساسي زه دا اور وژلی نسم زه دا غم خپلولی نسم نو دا خپلولی نسم ما ته داسې ښکاري چې دا یو لام له کمپوزینګ څخه کې زیات سوی دی ځکه ته اوس بله مصره واورئ ستا افسوس ته کتی نسم ستا ارمان ته کتی نسم زه دا اور وزلی نسم زه دا غم خپلوی نسم دا که داسې خپلولی نسم د شعر د مصرې رواني خرابۍ غرض ده دا کرکشن غواړي نو دی وای زه چې ستا سوي زړه ته ګورم له هغه زه چې څه غمونه راوځي ته چې څونی پریشانه یې زه چې تا په غم باندې ککړه ووینم نو زه دا اور خو وزلی نسم دا ستا غم خو ختمولی نسم او زه دا غم خپلوی هم نسم یا خپلولی نسم نو دلته لږ مصره سره داسې ده نو نه پوهېږم چې څه وجه ده نو زه دا غم هم خپلولی نسم دا ستا غم راخسته هم نسم چې د ځان یې کم یو وسم نه لرم بس تا په غم کې وینم په خپله پریشانه سم ستا افسوس ته کتی نسم ستا ارمان ته کتی نسم ورئ دا څنګه رواني لري زه دا اور وزلی نسم زه دا غم خپلولی نسم دلته لی توری زیات زه دا غم خپلوی نسم زه دا اور وزلی نسم زه دا غم خپلوی نسم اوس نو رواني سم ستا افسوس ته کتی نسم ستا ارمان ته کتی نسم آسانه مطلب دی ګوره څه وکړم جانانه ستا جهان ته کتی نسم دا ته چې په کوم غمونو کې اوسې دا ستا له زړه زه چې کوم د غمونو وینې ساسي یا ته چې کومه پریشانه ورځ تېروې دا ته کتلی هم نسم زغملی هم نسم برداشت نه لرم او وسم نه لرم چې تا ځینې خلاص کړم تا ځینې لیرې کړم اوس خو اسانه سو ای زما سوي محبوبې ای زما غمګین ګلابه لږ خو وګوره دلبره بې له تا ژوندون مې ګران دی سوي محبوبې یعنی محبوب ته وایي چې ته هم په تکلیف یې شاید د ده په مینه کې په تکلیف وي شاید له ده څخه په لېرېوالي کې په تکلیف وي ای زما غمګین ګلابه ګلاب یې ورته ویلی دی خپل محبوب ته او غمګین یې ورته ویلی دی ګلاب سیم غمګین وي څنګه داسې خازه رنګ یې اخیستی او د ده ښایست د ده خوشبوی دا نه وي د ده پاڼې هغه رنګ نه خلاص نو د ده سر هم کښته وي نو دی وایي زما غمګین ګلابه ای زما سوي محبوبې لږ خو وګوره دلبره بې له تا ژوندون مې ګران دی ته خو راته وګوره زما ژوند هم بې تا ډېر ګران دی زه هم بې تا ژوند نسم تېرولی عجیبه زموږ لاره نه وصال دی نه فراق دی دا هم بس دی چې ستا حسن ماته خوږ د کل جهان دی یعنی زموږ لاره ته که وګورو نه وصال پکې ستا نه فراق زموږ هغه داسې مینه ده نه مو سره لیدلی دي نه سره لیرې سوي یو یعنی له لیرې پر یو بل باندې ګران یو دا عجبه مینه ده او دا هم بس دی چې ستا حسن دا ستا ښایست به ماته بس دی دا ماته د ټول جهان ښایست دی او ماته تر ټول جهان خوږ دی په دې کې یوه بله خبره نسته نو دوی وایي به زه ستا پر ښایست مین یم له ښایسته په ایسته دی نه وصال را نه په برخه سوی دی نه د لیرېوالی را په برخه سوی دلته داسې ښکاري مطلب یې دا دی چې زما او ستا یارانه نه ده راغلې هسې پر تا مین یم له هسې تم پر ما مین یې خو زما او ستا تر اوسه تعلق نه دی راغلی تعلق چې رالی بیا وصال او فراق پیدا کیږي نو د لریوالی په بنیاد کې نه وصال شته نه فراق شته نو دی وایي دا عجبه یارانه ده دی په خپل هم بس لیکن بیرته وایي بس ماته دا ستا اوسن بس دی زه نور څه نه غواړم دې دنیا کې ډېرې مینې په زرګونو دي روانې په زرګونو مینې روانې دي په دنیا کې خو زموږ هم د پښتو او هم د مینې امتحان دی نور خلک هم مینې کوي موږ هم پښتو کړې ده زموږ د دغه پښتو اوس امتحان روان دی کول مو سره کړی دی چې مینه به کوو او په وفا به کوو ښه به کوو اوس نو دا امتحان را باندې کیږي چې ته دا خبره به موږ پوره کړو که یا پر دا خبره به موږ ولاړ یو که یا دلته په زرګونو مینې روانې دي د یوه انسان په مینه کې په زرګونو مینې وي د ډېرو شیانو مینه در لري هر څه غواړي انسان خواهش خو نه ختمیږي نو دا هم په مینه کې راځي څوک پیسه غواړي څوک ښه کور غواړي څوک اولاد غواړي
څوک ګاډۍ غواړي، څوک ښه نوکري غواړي، څوک بل شی، دا هم ګډ په مینه کې راځي، خو د مینې فورمونه بدل دي، هلته د دوی خپل شکلونه بدل دي. نو په زرګونو مینې که په دا معنا واخو، او که د خلکو هر څوک خپله مینه کوي له یو شي سره، له یو محبوبه سره، په هغه معنا واخو، دواړه صحیح دي. خو زموږ امتحان د پښتو روان دی، موږ چې پښتو کړې ده هغه هم له غاړې ده. نو غني خان کې پښتونواله څونه ښکاره ولاړ ده. ګرانه ګرانه دا دنیا ده، هر سایه اور دی اور، خو ای زما د ګلو لښتې ستا عزت په ما ډېر ګران دی. دا دنیا ډېره ګرانه ده، دا سا چې اخو داغسه اور دی ډېره ګرانه ده. او زندگی څونه ګرانه ده، څونه مسایل، څونه پیښې، څونه نفرتونه، څونه کرکې انسان ویني، او څونه بدې ورځې پر انسان راځي. واقعی هم ژوند ګران دی. له دې باوجود دی وایي ستا عزت پر ما ګران دی چې بې قدره نسی، بې قدره دی نه کم. نو زما د ګلو لښته یې، نو پر ما ګرانه یې، زه ستا بې قدري نه غواړم. پرېږده پرېږده چې ستی شو، خدای خبر چا دی جوړ کړی، پکې اور دی هم ګلونه، عجیبه غوندې طوفان دی. ښه دا وای ته راځه چې دواړه پکې وسوزو. دا اور چا بل کړی دی زه نه یم خبر، ستا له خوا دی که زما له خوا دی که بل چا راته ویلی دی زه در باندې مین سم، دا هم نه ده معلومه. خو پکې اور دی هم ګلونه، عجیبه غوندې طوفان دی. مینه کې نو اور هم وي، ګلونه هم وي، خوند هم پکښې وي. نو دی وایي عجبه طوفان راغلی دی، اور بل دی پکې، خو سوزو هم. نو ته راسه چې کې وسوزو، او کله کله بیا خوند هم وکړي چې دې ووینم، طبیعت مې هم برابر شي. دا بیا عجبه دنیا ده، ته زما د زړګي نورې کوي اور، که ګلستان، که ورکیږم، که شرمیږم، ته زما ښکلی جانان، یا ته زما د زړګي نورې ښایست یې، هغه که اور وي، که ګلستان وي، چې هر ځای له سره مخامخ سو، زما د زړه ښایسته یې، زه که پکې ورک سومه، که پکې وشرمېدمه، ته بیا هم زما ښکلی جانان یې. کله ما سره چا بده خبر وتړله، کله ما سره بدنامي وتړله چا، که زه چا ورک کم، له دې ځایه وشړلم، یا زه په خپله غرق سوم، ورک سوم، دا ټول که اوس هم زه پروا نه کوم، ځکه چې ته زما په زړه کې یې، زما د زړه ښایست یې. غرض دا چې د پټ محبوب دپاره داسې خبره کوي چې دلته پټ محبوبا دا معنا، یا پټه محبوبا دا معنا چې بس ما په زړه کې یې، مخامخ مو نه دي سره لیدلي، بس د زړه مینه هم سره روانه ده، په ښکاره مو نه دي لیدلي. نو ته چې هر چیرې یې، هر رنګه یې، دا ستا مینه چې هر رنګه ګرانی، دا زما دپاره خوندوره ده، زه یې نه پرېږدم. اوس نو د غني خان دغه د نظم فورم چې دی، دا داسې فورم دی چې اولې څلور مصرې په یوه کې حساب کتاب کې نه راځي، یعنی دویمه مصره یې کافیه راوړې ده، بیا یې بیا درېیمه راوړې ده، او څلورم یې هم راوړې ده، اوله یې ځینې جلا کړې ده. بیا ګران دی جهان دی، امتحان دی، ګران دی طوفان دی. بیا په دا څلورو شعرونو کې هر دویمه مصره چې ده دا مکفا راغلې ده، او دا وروستي دوه مصرې چې دي، یا وروستۍ دوې مصرې چې دي، هغه ګلستان او جانان باندې ختموي. نو تاسو اندازه وکړئ د غني خان صرف د بهر رواني او د بهر هغه پابندي یې ساتلې ده، او په دویمه دویمه مصره کې کافیه هم راوړې ده، او ډېر د نظم په لاپروایي سره د جوړښت د فورم له لارې چې د نظم کم شکلونه دي له هغو ګردو څخه وتلی دي. بس مکفا نظم ورته ووایو یا معارا نظم ورته ووایو، په دواړو کې ځایېږي. کافیه هم پکې راوړې ده، او آزاد حیثیت یې هم ورکړی دی. نو دا یو پابند نظم یې لیکلی دی، ښه یې لیکلی دی، خو ځان یې دونې د شعر و فورم ته نه دی اړ کړی، خپل د فکر اظهار یې کړی دی، نوره پروایه نه ده کړې. نو تاسو به هم څه څېړنه کوئ د غني خان دا پټه محبوبا به را سره لټوئ چې دی څه وایي، په اصل مطلب یې څه دی.